ډیویژن د نورو علاقو پرنګي بحرین او مدین کې هم سیلابونو ډیر نقصانونه کړی دي. ریسکی 1122 اهلکارو تر مخه سیلابونو لوجي پولونو اوبو وړي دي او آبادې په اوبو کې ډوب شوې دي. د خراب موسم او مسلسل بارانونو باوجود متاثر علاقو کې د ریسکی 1122 اهلکارو کاروایان جاری دي. بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرینو دا ټیم ریسکیو 1122 تحصیل بحرین چکم ٹیم دے منگا پا بحرین کے پا مدین کے زیب پزے پا آپریشنو کے ملگری لگیا دی ساخلی پا آفیسر دی کا جوانان دی زا پا خبلا دا ٹیم پا بحرین کے موجود یما دا شاہتا چکم کورونا کم آبادی تا اس تا پا نظر را جی نو دا مکمل دا آبادی پا اوبو کی ڈوبا دا مکمل پا اوبو کی ڈوبا دا در سلور کورونا اوبو یولل او حالات دیر زیاد خراب دی آقا شاہتا چکم روڈم ختم شو تا اس تا بلک شکاری دا سلائیڈنگ شوی روڈ مکمل ختم شو او حالات ډیر ګډوډ دي. بس تاسو د دواګانو طلبګاریو موږ ته دعا کوي چې الله پاک موږ دې اپریشنونو کې او په دې عوامو په دې ریلیف اپریشن کې موږ الله پاک کامیابی راکړي او زموږ د لاسا عوامو ته خیر ورسي او الله پاک مزید خیر کی مهرباني او سلام. د اوسنیو بارانونو او سیلابونو له امله لس تنان په حق رسیدلی. د غیر معمولی بارانونو له وجې د صوبې په ځینو ضلعو کې سیلابي صورتحال پیدا شوې. د بیرسټر محمد علي سیف ویډیو بیان وایي چې صوبایي حکومت متاثره ضلعې آفت زده ګرځولي. متاثرینو ته د ضرورت سامانونه لیږدول شوي دي. معاون خصوصي اطلاعات بیرسټر محمد علي سیف د اوسني بارانونو او سیلابونو په حق په خپل ویډیو بیان کې ویلي دي چې ناکامه سیاسي ګوندونه په سیلاب هم سیاست کوي. وایي چې په حساسو علاقو کې موجود خلک محفوظ ځایونو ته د منتقل کولو عمل روان دی. حکومت خیبر پختونخوا نے جیسے ہی یہ سچویشن پیدا ہوئی فوری طور پر اقدامات کیے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ضلع ٹانگ کو اور ڈیر اسماعیل خان کو اور چترال کو جو ہے وہ آفت زدہ ڈکلیئر کیا ہے اور فوری طور پر انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ وہاں پر ریسکیو کی جو کاروائیاں ہیں اقدامات ہیں وہ اٹھائیں. لوگوں کو ریلیف کا سامان بھی بھیجا گیا ہے. ان اضلاع میں تقریباً 2000 کے قریب میٹریسز خیمے اور اس کے علاوہ اشیاء پردنوش ہائیجین کٹس ڈرینیج پمپس واٹر ڈرینیج پمپس جو پانی کی نکاسی کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں اس کے علاوہ ربر کی کشتیاں اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے لائف جیکٹس وغیرہ یہ سب کچھ جو ہے ادویات یہ ان علاقوں میں پرووائڈ کی جا رہی ہیں لوگوں کو ریلیف پہنچانے کے لیے. ان کو محفوظ مقامات پر بھی منتقل کیا جا رہا ہے. اب تک کی تقریباً کوئی 10 کے قریب اوور آل لوگ جمع ہوئے ہیں جو زیادہ تر مکانات گرنے سے کیونکہ کچے مکانات ہیں ان علاقوں میں زیادہ تر اور وہ بارش کی وجہ سے کمزور ہو کر گر جاتے ہیں. وزیراعظم